Bismillahirrahmanirrahim. Chapter 13 Electromagnetism. Topic day Torque and a current carrying coil in magnetic field. Your dear aham topic. Long question as well as conceptual questions and for MCQs. Topic ته کتا سو لګو ګورئ. ما په خیال خبره ټول په دې ټاپک کې کړي د خو به ایکسپلین کول غواړي. دې سوي. کومه یو کویل لا واخلو تاسو کویل پیژنئ کلوز لوپ او د دغه کویل نه څه پاس کو کرنٹ او د پس کې پروتي میګنیټیک فیلډ نو سبا په دې کویل کې وسه پیدا کیږي ټارک او ټارک تاسو د مخ کې نه پیژنئ ټرننګ افیکټ ډیو ټو اپلایډ فورس. کزه ډیفاین کم ډیفینیشن زموږ دا ثابت ټاپک د څه باره کې دی د ټارک په باره کې یو خبره دي سیده when current carrying coil or loop close of any shape square shape rectangle shape etc when a current carrying coil or loop is placed in uniform magnetic field نو اقي کویل ته اشاره کوي کوم کویل چې ته خو د چم چې کرنٹ پاس کیږي experience a force. I will explain come couple force. This couple force for come paida ki come force exert torque on the coil or loop of wire. That show definition. Your current carrying coil barawalu or magnetic field ki vai kidu او وای پای کی با forces پیدا شي couple force نه او هغه د coil په magnetic field کی چورلای څنګه هغه ته وګورئ. Follow the diagram. خبر بټول د ډایګرام نه کلیر شي. دا ما لوپ راوغس لوپ کلوز پات ورته لوپ وای. پس شیپ کې ریکټنګل شیپ چې په اسانۍ باندې ایکسپلین کړی شي ریکټنګل دا دی. او که تاسو د ریکټنګل ته وګورئ د سلور سایډز دي. پیو لمانو ورکړی د L1 دې سایډ لا L2 دې سایډ له L3 او دې سایډ له L4 دا یو خبره شو. دا مو ته کنیکټ کړی د بیټری چې دنه به کرنٹ فلو کیږي جو دا کرنٹ روان شو دسی خو ته ګورای دی ما په دې ریډ باندې شو کړی دی دسی دا به کرنٹ فلو کیږي د دې پورې څه پورې شو کویل مو واغستو ان فارم اف ریکټنګل دا غره مې څه پاس کو کرنٹ او دریم شرط دا می خو د په میګنیټیک فیلډ کې دا نارث پول له او دا سره ساوث پول دا میګنیټیک فیلډ لاینز دي. ایکسپلین کول څه دي دا ټول یو شو دا څنګه پیدا کیږي هغه راته ایکسپلین کوي. نو په ډایګرام کې څه دي د ډایګرام کې څه ښکارېږي کنسیډر ریکټنګولر کویل قانونونه ولا فرض کا مونږ ورکو لیټ سپوز د یو ځینه سٹارټ واخلې د دې ځینه ځا A B C D A دا close loop شو A B C D A having lengthونو ته وګورئ L1 L2 L3 and L4 place in uniform magnetic field according to your book دا چې کوم length د length لیسنو مر کړی دی A small a نو سو کوئی length ما په ډایګرام کې دا شو کړی دی دا چې څومره زره length دې ته نو مر کړی دی A البته د چې کم بریټ ته موږ ورته ویټ وایو ویټ د کوایل ویټ هغه له نوم ورکړی دی B as shown in the figure. مخکې دلته اوس یو خبرې ته غوږ کېدی موږ یو ټاپک کړو هغه ټاپک داسې و force on a current carrying conductor in magnetic field. موږ داسې یو ټاپک کړو د دې چپټر دویم ټاپک دی آی تھنک چې کله یو کرنٹ کیرینګ کنډکټر موږ په میګنیټیک فیلډ کې کیدو په هغه باغ فورس ایگزرټ کیدو او د هغه ماته اوس ته فارموله کلیو AB = IBL sin theta ماته اوس ته له انټرنیشنل بانک لیمیټډ یاد دی راته دا به زه د هغه په بیسس باندې سالف کوم هر یو لینث چې دلته به فورس ایگزرټ کیږي په هر یو سایډ باندې د دې فارمولې مطابق که یو وایر دی سټریټ وایر زه هر یو سایډ به داس کنسیډر کوم د په میګنیټیک فیلډ کې پروت او سلنتی او ساين اف تھیټا د دوی دواړو په مینس کې انګل سمري دا غي په مینس کې بس هغه باندې بس ایگزرټ کیږي فورس
د کم رول او هغه فورس په یو میګنیچود دی نو میګنیچود فارموله دا آی بی ال ساين تیټا او ډایرکشن معلومیږي په فلیمنګ لیفت هاند رول یا په پام رائټ هاند رول اقا بدلت یوز کی آی توقع دی when current is passed through the coil rectangular coil A B C D A placed in uniform magnetic field او په دې ډایګرام کې کزه ویم په دې ډایګرام کې ته وګورئ دا کوایل پروت دی دسی لیټ سپوز دا زما سره کوایل شو ها دا کوایل شو دسی پروت دی دا میګنیټ ته دای نارث پول دی دای ساوث پول دی دا L1 L2 L3 دغه کیسې شوې ټول کلیر دا خبره په دې سي پروت دی په دې کیس کې دا خبره دي سي کوي when current is passed through the coil placed in uniform magnetic field directed parallel to the plane of loop plane or directed parallel to the magnetic field ته وګورئ magnetic field هم دي سي روان دی او plane ته هم دي سي پروت دی plane په څومره انګل باندې پروت دی په 0 parallel پیژنې بیا اورئ magnetic field هم دي سي روان دی او لوپ ته هم دي سي پروت دی نو دې ته ویل کېږي دا پلین ورته څنګه پروت دی پیرالل کلیر دا خبره مخکې as we know that وایي موږ ته پته ده force on a current carrying conductor in magnetic field is موږ ته مخکې نه پته ده څه فارموله ده F is equal to IBL sin theta equation first ultimate تاسو ویلو انګل ور چا په مینس کې the length او magnetic field تاسو ته مې د لینک په څه ډایرکشن کوم چې د کرنٹ ډایرکشن د چا ډایرکشن د کرنٹ دې ځکه موږ یو ډیره غټه خبر راغونډو هغه ته وګورئ میګنیټیک فورس په کم کم ساید یو په کم کم ساید بنئ او ولې هغه ته وکړي په L1 ساید او په L3 ساید به میګنیټیک فورس 0 وي په کم کم ساید په دیو ساید دا L3 او دا یو L4 او دا غي وجه د دوه مینس کې انګل 0 ده انګل څومره ده ولې کته د لین ته وګورئ هم څنګه 0 ده کته د میګنیټیک فیلډ سره خلی ماته وګورئ دسی بوای دا لین دسی پروت ته L3 او کرنٹ هم دسی یعنی لین هم دغه شو میګنیټیک فیلډ د کرنٹ په ډایرکشن کې دې ته وایي 0 انګل څه ته وایي ها کدی او تر شي میګنیټیک فیلډ خو دسی دی خو لین دسی شو د کرنٹ په ډایرکشن کې نو انټي پیرالل دلته څومره انګل شو 0 دلته څومره شو 180 او ساين 0 هم د 0 برابر دی او ساين 180 هم د 0 برابر دی خبره دا شو magnetic force on L1 and L3 is 0 because L1 is anti-parallel ala pasane side current disi rawan do magnetic field disi re sumra angle da 180 and L3 is parallel to magnetic field okay L3 ta ورم naga da magnetic field line pa direction ki de naga parallel show angle 0 da په فارموله کې التی ساين دی د فورس نو ساين 180 هم د 0 برابر دی ساين 0 هم د 0 برابر دی نو په دې وجه به F1 او F3 ار 0 نو د دې قسمه کوایل لپاره چې میګنیټیک فیلډ کې پروتو دا نارث ساوث په دې ساید او په دې ساید فورس سوري په دې ساید او په دې ساید باندې فورس نشته 0 دی خبره پاتې شو ردی دوه سایډونو هغه ته وکی دی magnetic force on side L2 and L4 is maximum pa L2 او pa L4 باندې force maximum دی ولی maximum دی because they are perpendicular to magnetic field magnetic field ته perpendicular پراته دي او تاسو ته پته چې perpendicular sin 90 is equal to 1 نو زه ویلی شم magnitude wise خبرې ته وکې دی څومره لین چې دده دی اقل لین دده دی دا خبره مو وکړه په څومره میګنیټیک فیلډ کې چې دا پروت دی پاکي میګنیټیک فیلډ کې دا پروت دی بي څومره کرنٹ چې دنه پاس کیږي اق کرنٹ دنه پاس کیږي کده په انګل 90 پروت دی هغه په انګل 90 پروت دی نو تماته وای میګنیټیوډ وایس ټول فیکٹر سیم شو کنه شو نو په L2 او په L4 به سیم فورس میګنیټیوډ وایس البته کرنٹ مسله جوړي او هغه مطابق په لینث مسله جوړي نو په یو کې کرنٹ اپورډ روان دی په بل کې ډاونورډ نو بس خبره څنګه کوي ها فورس ته زه به تاسو رول اپلای کوم دا غي مطابق ته وګورئ F2 is equal to F4 او څه فارموله بشي
ILB sin 90 is equal to 1 already 1 شوی دی او according to formula I length موږ څه نوم ویلو A یعنې ته موږ A ویلو length موږ A ویلې په ټاپ خپل ډایګرام کې او B په خپل ځای نو د فورس څه فارموله رااله IAB دا د L2 سایډ که د L4 سایډ د دواړو یو شان فورس دی نو وس according to خاصر دا فورس څنګه دی په دې کوایل په دې کوایل فورس څنګه دی د رولز مطابق ته ګورئ دا یا دا ګورئ وته که زه ډایګرام اپلای کم په دې ځای کې لینث داسې دی لینث او میګنیټیک فیلډ داسې دی د هغې رول مطابق داسې دا د میګنیټیک فیلډ په ډایرکشن کې دا د کرنٹ په ډایرکشن کې کرنٹ ته یاد دی موږ یې کرنٹ او دا به میګنیټیک فورس شو کوي نو که زه په دې کیس کې اپلای کوم په دې کیس کې دې سایډ ته ډایګرام فالو کوي داسې به شي خو ته وګورئ د هغې وجه میګنیټیک فیلډ داسې را روان دی کرنٹ په بره روان دی تم کم طرف ته دی انورډ ځکه ما پې څه لیکلی دی کراس د کراس مطلب میګنیټیک فورس کم طرف ته دی انسایډ په دې سایډ انسایډ که په دغه ځای کو ته زه فلمینګ فارم رایټ هینډ رول اپلای کوم هغه انتهایی سمپل دی دا د فیلډ په ډایرکشن کې دا هغه ډېر زیات سمپل دی دا فیلډ دا کرنٹ پام دننه تا شوی سمپلی کلیر شو دا خبره ها دی ول راځو دا خو د هغې نه سمپل دی دا خو ډېر زیات آسان دی وته فیلډ کرنٹ ډاون ورډ روان دی فورس کم طرف ته دی آؤٹ ورډ ما به څه باندې ریپرزینټ کړی ډاټ آؤٹ ورډ فورس او که زه ورته دا اپلای کوم یو شی دی نو داسې به شي د ده دپاره داسې دا فیلډ دی دا کرنٹ دی پمپ تاسو طرف ته دی که نه دی آؤٹ ورډ آؤٹ آف د بورډ یعنی ایٹ د اینډ به زه داسې ووایم په دې که دغه کوایل په دې سیټ باندې فورس انورډ دی او په دې سیټ باندې فورس آؤٹ ورډ دی نو زه تا ته ویم او په دې سایډونو شته نه نو چې ها او که دا ما داسې یو اکسیز اف روټیشن یې د چا داسې سسپینډ کړی او په تاسو کې اوس یو کس راشي او دې سایډ باندې داسې په کته زور کوي او بل فری ټو ټرن چورلی نو تاسو ما ته ووایئ چې دی سیټ داسې زور کوي او دی داسې زور کوي دی به داسې چورلی که نه چورلی داسې به چورلی ستاسو د طرف ووایئ کلاک وایز که اینټي کلاک وایز اینټي کلاک وایز اینټي کلاک وایز به چورلی کلیر شو دا خبره دا شوه now according to Fleming left hand rule څنګه چې ما اوس explain کو یا right hand palm rule F2 and F4 are such that they make couple forces first year ته پکې لګ لاوډ شو couple forces the couple شرایط واورئ what are the conditions for couple forces موږ دی ته وایو څنګه چې په هغې سټیرنګ کې یاد دی راته سټیرنګ که یو فورس په داو یو فورس په داو دواړه فورسونه سیم ان میګنیچیوډ اپوزیټ ان not concurrent not at the same line opposite line of action the line of action دا دی د لاین جدا جدا وي امون دالتی ویلو په دې کیس کې به نت فورس شي زیرو نت فورس خو نت ټارک په زیرو نه او دا مې راته ویلو دا دواړه فورسونه به په یو ډایرکشن کې ټارک پیدا کوي ګورئ د یو بل سپورټ په کوي مثال دا لیټ سپوز دا سټیرنګ دی دا فورس چورلی کلاک وایز که اینټي کلاک وایز نو ولې دا بل خو مخکې طرف ته داسې اینټي کلاک خپل سرکل کمپلیټ کوي که نه اینټي کلاک وایز نو دواړه د یو بل اپوز نه کوي دواړه د یو بل سپورټ کوي دا خبره ټیک شوه په کپل کې چې کم فورسونه وي په دې کې به دا باډي موږ وي په ټرانسلیشنل اکویلیبریم کې به وي خو په روټیشنل اکویلیبریم کې به نه وي ټرانسلیټري موشن ته به نه ځي خو روټیټري موشن ته به خامخا ځي او ټارکونه به یو بل سپورټ کوي دې فورسونو ته کپل فورس وایي دې ټارک ته ټارک اف کپل ویلی کېږي او اخرنۍ خبر به دا وکړم موږ چې د ټارک معلومو موږ هلته فرسټ ایئر کړی که دا 5 نیوټن دی دا 5 نیوټن دی اسې دې ته مومنټ آرم وایي دې مینس ته خو هلته کې موږ کپل آرم ډایرکټ په کپل آرم راځي کپل آرم څه ته ویلی کېږي
د دوه کم دوه چې کپل فورسونه دي دوه مینس کې دوه ته پرپنډیکولر ډیسټنس هغه ته کپل آرم وای. نو دا راته وای کدا 2 میټري او دا هم 2 میټري نو کپل آرم به څومره شي 4 میټر. نو ټارک ډایرکټ څنګه معلومو یو فورس راواله او ملټیپلایډ بای کپل آرم پس کې ول ضرب ورکا په 4 کې 5 4 زار 20 د مې طرف فرست ایئر کې وکړي بیا وری چې په کمز کې کپل فورسونه یې چل وای دو فورسونه وای میگنیچیوډ وای سیمی ڈائریکشن بائی اپوزیٹی په سیم لاइन اف ایکشن با نہیں نیٹ فورس په زیرو خو نیٹ ټارک په زیرو نہیں باډي به خامخا روټیشن ته ځي او روټیشن او ټارک چې پیدا کیږي دواړه به یو بل سپورټ کوي دواړه فورسونه یا کلاک وایز یا به انټي کلاک وایز ټارک خبره کوم یو بل به سپورټ کوي او د ټارک ډایرکټ فارمولا څه ده ډایرکټ د دواړو فورسونو یو فورس راواله ملټیپلایډ بای کپل آرم ډایرکټ ملټیپلایډ کا خبره ختم. F2 and F4 are such that they make couple the couple force دي and torque is produced due to couple called couple torque دا د couple دا torque ته couple torque ویل کیږي او یاد صدقه torque په څومره نو calculation of torque direct torque of couple forces is equal to direct couple force multiplied by couple arm by couple forceونو کې یو فورس راواله ملټیپلایډ بای کپل آرم راواله ملټیپلایډ کا اف کراس डी دا डी و کپل آرمی کزه کراس کولاو کوم څه فارمولا په ویکټر کې اف डी ساين تھیٹا ان کیپ بیا ټارک از ایکوال ټو کزه میگنیچیوډ راته وای څه فارمولا بشي اف डी ساين تھیٹا دې کې لک سوچ وکي اف ما الریډي کیلکولیټ کړی دی آی ای بی د ډی په ځای کپل آرم نو کپل آرم ته لږ وګوره دا دی یو فورس په دې ځای اپلای شوی دی دننه یو په دې ځای اپلای شوی نو دا کپل آرم شو که نه شو نو هغې ته مونږ برټ ویلی دی برټ دی که نه دی نو کپل آرم د ډي په ځای به بي ولګي بي د اف په ځای آی ای بي ډي پکې کپل آرم دی نو هغه په اصل کې ویکټر د کویل دی چې کپل آرم دی د دوه فورسونو د کپل فورسونو مینس کې اب بي شي او څه به شي ساين تھیټا بیا ټارک از ایکوال ټو آئی بی لکه په ترتیب کې مو لیکو آئی مې ولیکو بیا مې بي ولیکو اے مې ولیکو بي مې ولیکو او ساين او انګل څومره ده 90 ذکر چې کپل فورس او کپل آرم یو بل دفعه 90 ډیګري دي او ساين 90 از ایکوال ټو 1 نو ټارک څه فارمولا رااله آئی بی او دې ته وګورئ لینث ملټیپلایډ بای بریډ area of the coil لکه area پیژنئ rectangle area څه فارمولا length multiplied by width دا دی کنه a into b area شو او sin 90 1 نو څه فارمولا رااله IBA خو دا خو به داسې یو ګوره یو خبره اورئ دا خو به یو لوپ نه دا خو ما کوایل جوړ کړی کوایل دې ته وایي چې n number of turns دا به څو پیرې داسې تاو شوی یې داسې به جوړ شوی یو به نه یو ټرم خو نه دی دا به یو ریکټنګولر کوایل نو یو لوپ په نه نمبر اف لوپس په بار به داسې تاو شوی را تاو شوی نو پر n number of turns پر n number of loops نو ټارک از ایکوال ټو د سره به n ولګي نو څه فارمولا بشي NIAB نو تاسو ته ما ویلو تاسو په فزیکس کې یو نواب دی یو نایاب دی نو دا غ نایاب فارمولا شو د ټارک فارمولا نایاب پس کې نایاب دی ګوره نایاب مطلب د یادول د هدا پوری د ټارک څه فارمولا شو نایاب مطلب NIAB او که اوورال وای NIAB sin theta ټوټل د ټارک فارمولا بدی سوای NIAB دې ته به ولیکئ سو نایاب څه به ولیکئ نایاب د چا فارمولا شو د ټارک او کیدای شي بل اوس چترای شي نواب هغه به د AC جنریټر فارمولا AC جنریټر څه فارمولا به نواب او دا څه ده نایاب خجی د ټارک فارمولا NIAB او متاسو کې په فول فارم کې لیکئ نو څنګه به لیکئ ټارک از ایکوال ټو NIAB sin theta مکمل فارمولا مخکې ټارک ان ویکټر فارم کې وسو لیکم بیا NI څنګه به ولیکئ A cross B د تلګ غره په غور غوري ویکټر او ویکټر کراس پروډکټ نو دسی بوسوای ته چې کله د ټارک
د ټارک تا خبره د دې فارمولې نه ایکسپلین کې ان آی ای بی ساين تیټا فارمولې نه ایکسپلین کې دا خبر یاد وساتئ دا انګل به د چا په مینس کې ویکټر ایریا اینڈ میګنیټیک فیلډ ویکټر ایریا تاسو پیژنئ ویکټر ایریا پلین تا پرپینډیکولر پلین تا آوټ ورډ غره نو دې څه بوای theta between vector area and magnetic field no sir the vector area sokte not plane perpendicular to the plane normal to the plane هغه سره به ګوره انګل کنسیډر کو ها کسو کوئی میکسیمم ټارک کم ټارک نو چې میکسیمم ساين 90 به 1 شي نو څه فارموله بشي نایاب ان آی ای بی وسوري ټارک په سو فیکٹر ډیپند کوي په 4 نو په 5 factors depend kai ha 5 factors torque is directly proportional to number of turns torque is directly proportional to current torque is directly proportional to magnitude of area angle altivim torque is directly proportional to externally applied magnetic field torque is directly proportional to sin theta or the torque اکثر هم سی ګوره مسله وو ته درځي سر د ټارک فارمولا نایاب sin theta ده که نایاب cos theta ده क्वेश्चन دواړه ټیک ته هم دي ځان په کول غواړي ساين هم ده کاز هم ده و ساين کله ده کاز کله ده هغه باندې ځان په کول غواړي نه به دې وایو کله چې دا انګل ته کنسیډر کې د میګنیټیک فیلډ او د ویکټر ایریا سره پرپینډیکولر ټو د پلین سره نو ساين فارمولا او کله چې تا دا ټارک ایکسپلین کوو پلین سره د پلین هغه د اوټ د پلین سره پلین څنګه پروت دی نو بیا به کاس فارمولا یوز کوي خبر به یاد ساتو دا به یادي چې ټارک فارمولا کله ساين دی او کله کاس دی دلته موږ د چا فارمولا لیکلی دا دا چا سره دا ویکټر ایریا او میګنیټیک فیلډ وس نوٹ دا په نوٹ کې ولیکم if angle of magnetic field with the plane not normal to the plane not vector area the area sara the plane sara او هغه انګل ته الفا وای تاسو به نه کنفیوز کیږئ د الفا لپاره نو ټارک از ایکوال ټو څه فارمولا وای نایاب کاز الفا بیا به دا فارمولا یوز کوئ واسطه به سر څنګه هغه ته وکې دی دا کوایلو موږ وایو په دې کیس کې به ټارک میکسیمم وکې دی ځان په سپو کې دا نارث پول دا ساوث پول دا میګنیټیک فیلډ دا سره کوایل ته ګورئ کنسیډر کړئ دا سایډ صرف په دې کیس کې به ټارک میکسیممي ولې به میکسیممي ټارک په ځکه میکسیممي لاینز داسې دي زه ساين فارمولا یوز کوم ساين لاین داسې دي اوټ ول نارمل داسې دی څومره انګل شوه 90 ساين 91 میکسیمم ټارک دی به وچورلي ګورئ ښه دی به وچورلي تاسو ته پته شته دی چې کله دې حالت ته راشي ټارک بیکم زیرو ټارک بیکم زیرو ولې انګل ته ګورئ लाइन्स दिसी दी आउटवर्ड नॉर्मल अवस्था शई दा शो څومره انګل شو 0 او ساين 0 0 ټارک 0 ها البته د بودريږي نه ډیو ټو انرشیا چورلیدل دی ورلکه کوڅه سر دی بیا ودريږي نه ودريږي بنا ټارک میکسیمم واغه چورلو په دې ځای اگر چې ټارک 0 دی خو د انرشیا د وجه نه د خپل روټیشن مینټین ساتي انګولر مومنټم نو چې بیا د شي سنگل کریټ شو بیا ټارک شروع شي خبر ته لګ وکې دی چې د سره ورسي بیا بیکم سا میکسیمم بیا او بیا به د سي چورلی کلیر دا خبره وسته سر دا خبره ماته د پلین لپاره ایکسپلین کا خبره ده کاس ته ګوري کاس اوس پلین ته ګوري تاسو ته څه مو وي په دې کیس کې ټارک مینیمم او میکسیمم میکسیمم وسو میکسیمم دی کاس ته ګوري کاس लाइन्स दिसी پروت ته پلین وته هم दिसी پروت ته پلین څومره انګل شو 0 او کاس 0 1 ټیک شو کنه میکسیمم دی سم مسله خو نشته تاسو ته چې دی حالت راشي اوس به دا پلین سره اخلي نو دسی روان دی او دسی پروت 90 کاس 90 0 مطلب کدا پلین سره اخلي کدا اوټ ورلد نارمل سره خبره یو د خود فارمولا سه یوز کې آی د بکتل غواړي دا والا هو لای ماخله ها دی هو ګوري ستاسو د کتاب 14 نمبر بلینک ز ټارک انکریز کول غواړم by increasing what number of turns current and magnetic field area of the coil all of these conceptual question 8 your current carrying loop या wire दे free to turn the free to turn मतलब दे
چا نیولای نه ښه کوي نو دی به ځانه چورلي ښه چورلېدی شي. is placed in uniform magnetic field تاسو نه تپوس کوي what will be its orientation دی په کم حالت کې پروتي یا په کم انګل کې به پروتي relative to magnetic field in the equilibrium state تاسو equilibrium نه پیژنئ equilibrium level پیژنئ complete equilibrium څه ته وایي net for 0 نو هغه already پر ټاپک کې 0 دی دی already 0 دی او چې چلو شي وسره تار کوم 0 شي نو تاسو ماته وایي کم حالتو هغه دا حالتو کدا حالتو دا حالتو نو اوس به دې وایي کدا اوت ول نارمل سره اخلي نو تاسو به کم انګل پټ کوئ ساين او کم انګل باخلي 0 سبا اخلي 0 او کدا پلین سره اخلي کاز نو الفاظ به دې سلیکل غواړي اوس په دې کیس کې په هغه کیس کې به د مکمل په اکویلیبریم کې شي مکمل اکویلیبریم په جنې ست وي فورسونه الریډي 0 دی کپل غره خو چې ټارک سره 0 شي نه په کم حالت کې هغه په هغه حالت کې چې پلین اف د کویل perpendicularly magnetic field تا یا دسی وای یا plane of the coil is parallel plane یا دسی وای outward normal is parallel چاته to the magnetic field دا حال پاس به دسی یوز کوي نو کدا ساين نو چونکه عام طور فارموله موږ د ساين یوز کوو نو دسی وای په هغه کیس کې به مکمل equilibrium ته تللی چې دا outward normal magnetic field تا parallel مطلب دا outward normal سره 0 انګل جوړي کلیر دا خبره دې سی بوای ها د ټارک څه فارموله ده ان آی ای بی ساين تھیٹا د انګل څه شي 0 ساين 0 از ایکوال ټو 0 نو ټارک از ایکوال ټو 0 او د الریډي 0 دی this is called complete equilibrium numerical problem 6 یو rectangular coil بوسویم coil چې دومره پکې number of turns دي 250 د دغه کویل لینث 6 سنټی میټر نو 0.06 میټر د دغه ویډث یا بریډث 4 سنټی میټر نو 0.04 میټر د چې په کوم میګنیټیک فیلډ کې پروت دی هغه 0.25 ټسلا میکسیمم ټارک دی چې دا میکسیمم ټارک وي یاد وساتئ زموږ د انګل سره قصه پاتې نشوه زه به نایاب فارموله یوز کوم بیا اورئ چې کله څوک وایي میکسیمم ټارک کم ټارک نو د میکسیمم ټارک څه فارموله ده نایاب ان آی ای بی نو میکسیمم ټارک 0.20 نیوټن میټر څه معلوم کوي کرنٹ نو د میکسیمم ټارک فارموله ان آی ای بی میکسیمم ټارک از ایکوال ټو یا خو ځانه ډایرکټ جدا ایریا معلومه کوي لینث او ویډث ضرب کوي یا دسی ولیکئ ان آی د ایریا په ځای ولیکئ واپس لینث او ویډث او بی د کرنٹ به څه فارموله شي ټارک میکسیمم ان ال ډبلیو بی ټول ډیوایډ تراوله پوټینګ د ویلیوز maximum torque 0.20 divided by number of turns 250 length 0.06 width 0.04 applied magnetic field 0.25 تاسو چې دا سالف کړئ you will get the answer current is equal to 1.33 ampere البته په دې کې تاسو اگزامپل هم دی صرف هغه لپاره انفارمیشن درکوم سر کوم تاسو دسی اگزامپل لاولي یا نومریکل لاولي چې مالي انګل لا کړي د پلین سره ټکی ته بګوري د چا سره پلین دومره انګل جوړي د میګنیټیک فیلډ سره نو یا کاز والا فارموله یوز کوي مثال تاسو اگزامپل دسی دی انګل د پلین سره دا څومره انګل دا 30 نوري در کړه مو خیال کرنٹ دومره دی او میګنیټیک فیلډ دومره دی او لینث دومره دی او ویډ دومره دی او هر څه شو ټارک معلوم کړي خو انګل د پلین سره 30 دا نو یاد وساتئ فارموله به دا یوز کیږي څه فارموله به یوز کیږي نایاب کاس الفا نو نایاب کاس تیټا به یوز کیږي کلیر دا خبره نو چې تاسو ته دا ټول کانسپټس کلیئر ان څه مسله به نه